بسم الله الرحمن الرحیم په 8 فروری په پاکستان کې انتخابات وشولم د پاکستان په ټول صوبو کې حکومتونه جوړ شول په خیبر پختونخوا کې د تحریک انصاف حمایتیت ته حکومت جوړ شو په پنجاب کې د مسلم لیگ حکومت رالی او په بلوچستان او په سن کې د پیپل پارټي حکومت رالی د پاکستان کې دوه انتخابات فاتري چې یو د قومي اسمبلی انتخابات چې په هغه کې وړه پاکستان وزیر اعظم ټاکلی کیږي او بل د ټول صوبو د سنټ او د قومي اسمبلی چې هغه د پاکستان صدر ټاکي صدارت لپاره اسف علي زرداري او محمود خان اچکزي د دوانه مد مقابل دي محمود خان اچکزي د عبد الصمد خان اچکزي دي چپلارې په خان شهید په نوم باندې یادې دو د کتي صدر پښتنو لپاره جیل او خړو او هغه باندې په خپل کور کې ګرنیټ ور واچل او شهید کو دغه بعد د دې محمود خان اچکزي د قیام پاکستان لپاره د پاکستان د استحکام لپاره د پښتنو لپاره جدوجهد شروع کو او په سیاسي میدان کې قدم کې خوستو د پاکستان د قومي اسمبلی ډیر دل دا ممبر پاتې شوی دی او د پښتنو او د پاکستانیانو اواز جوړ شوی دی اوس د محمود خان اچکزي او د اسف علي زرداري په منځ کې صدارت لپاره انتخابات کیږي په دې کې دوه ډیر زیات مضبوط امیدواران دي خو بیا موږ دواړو هغه سټرکچر ته وګورو چې کوم یو مضبوط امیدوار دی چې بس صوبایي په سطح باندې هم اوټونه پل کیږي په مرکز کې به هم اوټونه پل کیږي او سنټ به هم د دې لپاره اوټ پل کوي په هر صوبه باندې دا لازم ده چې دا 65 ووټ صدارت لپاره ورکړي دغه رنګي په سنټ کې څومره هم امیدواران موجود دي دا به صدارت لپاره ووټ ورکړي او قومي اسمبلی ته څومره هم ممبران دي دا به صدر ته ووټ ورکړي په دې کې بیا موږ غواړو ته وګورو نو د محمود خان اچکزي پلټه په دې باندې باري ده پوزیشن په دې باندې مستحکم دي چې الته ام کیو ام د پیپل پارټي مخالفت کوي او دا یو غوړو نظریه او یو بل دی یو بل خلاف کمپین چلولې او یو بل د نظریه خلاف یې کړل دي نو دا امپاسیبل نه چې ام کیو ام اسف علي زرداري لا ووټ ورکي کو بل سایډ ته موږ ګورو نو کو الیکشن کمیشن یو آزاد پالیسی اپناو کی او هغه دا سوچو کی د تحریک انصاف لمنګ دو خواتین او اقلیت سټونه ورکي نو دا محمود خان اچکزي پوزیشن به مستحکم شي او دا به الیکشن په اسانه باندې وګټي کو چرته الیکشن کمیشن دل خپل سټونه ورنکلو او ام کیو ام د پیپل پارټي حمایت وکړو به با اسف علي زرداري ته پوزیشن مستحکمي او هغه به الیکشن بیا وګټي د پاکستان صدر به جوړ شي